دویم عزتمندو ښځو سره ګزاره کوئ ډېره زیاته. جنګونه ډېر زیات شوي چونکې موږ ته مسلې ډېرې زیات راځي په وړو وړو خبرو باندې. دویم واده کوم او ښځه مې داسې ده او فلانې داسې او ډنګرې داسې دی، په وړو وړو خبرو باندې اختلافات. د ښځو نه ګیلې مه کوئ، خصوصا زموږ د پښتنو ښځې یا زموږ شهري ښځې چې هغه د خاوندانو ښه پوره خدمت کوي او پوره خیال یې ساتي، نو د دې نه مه کوئ. او د دې بل عنوان سره م بیانولی شو، د بل کمیانو ته مه ګورئ، د بل خوبیانو ته م ګورئ. یو انسان ته ګوره چې د کې خوبي څومره ده، چې خوبي وي د هغه په خوبیانو باندې په صفتونو باندې خاورې مه اچوئ. یو ځل یو مولي صاحب له یو سړی راغلی، خان صاحب فلان صاحب ډېر پریشان و. ویل لکه ولې پریشان یې؟ ویلي چې دویم واده کوم او یو مسلې تپوس کوم چې د دویم واده دپاره د مخکینۍ ښځې د پیله ښځې نه اجازت اخیستل ضروري دی که نه؟ مفتي صاحب مولي صاحب ته ضروري خو نه دی. مولي صاحب ته تپوس وکړو چې ته دا دویم واده ولې کې؟ د دویم واده څه ریزن دی، وجه څه ده؟ ویل جي زما ښځه ډېره خیرنه ګرځي کور کې، او زه چې کله م راشمه چې سلام وکړم او د هغې هغه تک تور لاسونه ووینم او دا خیرن مخې ووینم او دا خړه پړه لوپټې ووینم، نو زما تې کرکه راځي. ښه دا خو اهم خبره ده. او دغه رنګې چې زه ورسره د مینې محبت خبرې کوم، بس هغه صرف دغه وایي څه به خوري او ډکېږي که تشېږي، به دغه قیسې کوي، څه به خوري څه به نه خوري. زه ورته اواز وکړم چې راشه خولو نه ډکوي داسې وي، نو داسې به زه دویم واده کول غواړم، خو صرف دا ده یارېدو خو تې څه نه څه چې د ښځې نه اجازت اخیستل ضروري دي که نه؟ نو هغه ورته ویلي چې داسې چل دی چې زه تا نه یو څو تپوسونه کوم. ویل ټیک ده جي. ویل ستا څو بچي دي؟ ویل چې زما 2 بچي دي او 2 مې مور او پلار دي او یو 5 مې رونه دي. کور کې څو کسان یې؟ وایي تقریبا 10-15 کسان یو. واده چا کړی دی؟ جي واده صرف ما کړی دی، بل رور خو دې واده نه دی کړی. نه نور ورونو مې لا ودونه نه دي کړي، هغوی تعلیمونه کوي او هغوی دوکانونه کوي او هغوی چې په خپلو خپو کله موږ ودرېږو فلحال زما په خپو ولاړ دي، نو بیا به هغوی ودونه کوي. ویل ښه. ویل ستا دې بچو له سهار ناشته څوک تیاروي؟ وایي چې دا خو زما ښځه تیاروي. وایي ستا د دې 5 ورونو کپړې څوک اینځي؟ ویل چې هغه هم زما ښځه اینځي، الله دې ول اجر ورکړي، ډېره ښه ښځه ده دې اعتبار سره، زما د 5 ورونو جامې مینځي. ویل غرمه روټۍ ته له څوک پخوي؟ وایي چې هغه هم ټولو دپاره زما ښځه پخوي. ویل د دې مور او پلار خدمت دې څوک کوي؟ وایي چې هغه هم زما مور هغه هم زما ښځه کوي، الله به ورله ډېر اجرونه ورکوي په آخرت کې او جنتونه به یې نصیب کېږي. دا ټول څیزونه ته وکړي. ویلې بچو له دې دا جامې څوک وینځي، استري کوي څوک؟ وایي دا مې هم ښځه کوي. دا ټول کارونه وایي زما څه کوي؟ دا ټول زما ښځه کوي. نو عزتمندو هغه ورته وایي واه واه دومره کارونه چې ستا ښځه کوي، ته اشپز هم ده او دغه رنګې ستا مزدور هم ده، کپړې هم دله اینځي، نو دا به خپل ځان پاک په کم ټایم کې ساتي چې دا دومره ډېر کارونه ته په دې باندې کې؟ دا د انصاف خبره ده. او بیا ته تمه ساتي چې ما ته دې د شهزادګیانو په شان باندې سرخي پوډر هم لګوي. بیا ته غوسه کېږي پښتون سړی چې ترکاري کې لږه مالګه کمه زیاته وي، بیا جنګ جګړې هم کې په سپلۍ مولي، نو هغه غریبه سرخي ولګوي که هغه وایي چې سالن کې هغه مالګه وګورم، هغې سره د مالګې فکر دی. نو لہذا تاله په کار دا دي چې دې له یو نوکره ونیسئ، یا که نوکره نشي نیولی نو دس چلو که خپله ورسره کار کوه، یا دې بچو ته دې ووایه چې هغوی ورسره کار کوي، دې رونو ته دې ووایه چې دوی ورسره کار کوي. بیا ورته وایي واه جي زه به اوس مزدوري کومه د ښځې؟ ورته وایي نه دا مزدوري نه، دا د یو بل هیلپ دی، ته په دې کې مدد وکړه، هغه به دې سرخي پوډرو کې مدد وکړي. یو ګنټې فارغه کړه ته دا جامې زه اینځم، زه ته وشه ته سرخي پوډر ولګوه، نو هغه به هغې ته فارغه شي، شیشې مخامخ به ودرېږي. نو دا خو 24 ګنټې کار کوي، 24 ګنټې سروس کوي، نو کوم مزدور کې 24 ګنټې کار کوي هغه به ځان کله صفا کوي؟ بیا ورته دا خو نبي علیه السلام کارونه و. نبي علیه السلام نه تپوس وشو عایشې رضی الله تعالی عنها چې نبي علیه السلام به کور کې څه کوو؟ وایي موږ سره به د کور کارونه کول، کله به اوبه ډکولې، کله به خوراک څښاک کارونو کې کار کوو، کله به کور صفایي کې موږ سره کار کوو. تر دې پورې نبي علیه السلام به خپله سپلۍ په خپله ګنډله او کله به اوبه ځان له په خپله راغستې. دا ټول کارونه به نبي علیه الصلاة وسلام په خپله باندې کول ځان له. بس هغې نه پس هغه توبه وکړه، ویل جي صحیح ده، بس دویم واده کینسل شو او د نن نه پس سنت طریقې جاري شوې، زه به مو سره کار کوم. نو ښځو باندې لږ کارونه یا کم کوي، یا چې کار پې ډېر دی نو بیا ډېر زیات توقعات یې مه ساتئ، او یا دغه رنګې که خاله وزدي کېږي او خاله ونه ونیسه، او یا هغې له باقاعده ټایم ورکوه. داسې به کوو انشاءالله خپلو کورونو کې. الله دې عمل کولو توفیق راکړي. سنت کوئ.